الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. دزړو د اخلاص می حاضرو تا سلام دې نن ختم د قرآن دې د ټولو مبارک شه. نن ختم د قرآن دې د ټولو مبارک شه. دزړو د اخلاص می حاضرو تا سلام دې نن ختم د قرآن دې د ټولو مبارک شه. نن ختم د قرآن دې د ټولو مبارک شه. نن ختم د قرآن دې د ټولو مبارک شه.